سرداد जिंदाबाद अलग सरदार जिंदाबाद अलग सरदार जिंदाबाद. یار حضرت فروټ دومره ګران دي په منډۍ کې اوس سړی راوړي ماریان دي که نه راوړي ماریان دي دلته چې ګراک ته بیه ووایه ګراکان بیا دا خیال دي خو دا لړۍ والا ګران وکړي دوی دا نه دي خبر چې د مارکېټه څه ګران راځي بس الله پاک زموږ د غریبانانو پرده وکړي الله پاک دې زموږ غیبي را برابره کړي یار السلام علیکم ریډیو والا. وعلیکم السلام سلام مساجي صاحب څنګه په خیر خیرات شه جوړې به څه دی و شکر ته شیا امن دي شکر خیر دی الحمدلله. دا عام کیلو په سو دی دا په 200 روپۍ دی صاحب شه دا شفتالو په سو هغه په 300 روپۍ کیلو دی دا سی په سو سیه په 400 روپۍ کیلو دی څه سره ورځ جوړه کړې د دومره سم قیامت جوړ کړی دا ول دومره ګران دا به زیګ ګران ور کنه مارکیټ سګران راځي بس بس دلته په دړۍ کې په کیلو کې شل پیرا پاتیش په دړۍ کې سل پیرا پاتیش بلا ولا کرا پاتیش صاحب سوا و دې څه گزاره وکړه د ادرس سره یو ډړې را څه گزاره به اسې د سره وبه کوم شه و پر دې یو ډړې را وته ګرځا دړۍ درکو و د ستې به درکو अलग सरदार जिंदाबाद अलग सरदार जिंदाबाद अलग सरदार जिंदाबाद अलग सरदार بس ودري لك عثمانه استاورت زما دي ورس زاینه کې دا ور بوټ ما تراکه و ملک ساز ما ورت ستاد که خدای کړو درکوم ورت دا وره بس سیده الله کنار کې सरदार जिंदाबाद अलग सरदार जिंदाबाद अलग सरदार जिंदाबाद. بس الیکشن په شپو کې بیا په یاد بیا موږ ولکه په یاد لای وروره خپل امونه وته اوریه و تی څه سره جوړ کړه بار ماته ټلیفون نه کوي دا دوستي کوو او تی دا کور کتل دي یعنی دا نه کتل دي چې سم خاندانی الک نه سم کور نه ګسه زدا خور نه ورکو دا خو دې ورځ سودا نه د بستی ورکو دا الک په وینو دا الک په کور دا کور په کور خاندانی نه تی څنګه ورکوای یا اسمانه د خوښه زدا خور نه ورکو چې ما دا الک نه خپل کتل بیا چې ما ته پر دا باندې برابر ټلیفون ونه کی کاچا که بیا ما نه کو زدر زم دوی اجي صاحب ما خال رښتا و و دا د کور خوا ټلیفونانه روان دي بچي څوک مرکه ورته وکي دا زموږ خورکې نه اثر دی بس دا کور دی کو ما ول دا کور به وګور که ش خاندانی لکونه به ورکو که خاندانی نو مې څوک د خور اخري خورکې مې بعد ش کور ش ژوندۍ ور جوړ کو و لسکارم دی وروره دا تر رښتا کې دي سړی سوچ فکر کوي نه خو ما دغه خوښه ولا اشاجي صاحب یو خبره بلند ته کوله او څنګه خبره څنګه روان دي ووټ چاته ورکه یا وروره تا د وټ څنګه مرخصي خو دا به ورکو ټول لوټ ماران دي د وټ تا د غم راخصي دي ای څه یار دا لا بنده دلته د خور رشتہ راځي ته سوچ فکر کوي چې خاندانی سره یو هغه ته ووټ کوم ورته تاسو سره کسه د ملک غم نشته د ملک غم کسه تاسو سره ستنه او نو وټ دی ولا کوګر لوټ ماران نشته او نو خدای چا د وجه لوټ ماران جوړ شوی دي دا خو موږ ته سوچ فکر د ووټ په ورځ نه کوو هیڅ چاته ورکو هغه چې بیا وګټي بیا نو راسي غلا هم کوي کرپشن هم کوي دا ما ستاسو لاسه کوي کچیر ما ته د ووټ په ورځ باندې سوچ سمج کولای کله د خور پر رشتہ کې چکو چې خاندالي الک نه موږ نور کو نو ووټ خون دای سړی تور کو چې هغه د ووټ قابل وي یا د ملک خیر خوای پنځه یا کال کې موږ پاکستان جوړ شوی دی پر مخ ترکی نه کوي پر شار روان د چا د لاس سره روان تاسو ما استاد له سره روان دي چې ولته په ووټ په ورځ باندې ما تاسو سوچ فکر نکو چې دغه مسلمان د ووټ قابل دی دا زما ملک مخته دی وایسي چې ما ته هغه ته ووټ ورکو هغه مستقبل زموږ د کشنان غرا جوړ موږ ته په ملک خوشحالي راشي موږ ته ملک به آباد شي نو موږ ته د سړي ته ووټ ورکو چې هغه خپل ځان سوچ ولي بس څه راځي ځان لې راوړي دا لا بنده دا سوچ فکر په ځان کې کښېږده چې زه به د سړي ته ووټ کوم چې هغه زما د ملک خیر خوایي چې د ملک خیر خواص نو ستا بچان بم بابا دي زما بچان بم بابا یار ستا کور ودان ما ته ډیر کمزوري سوچ کړی و سړی ریډي والا دی غریب سړی دی لیکن ته دومره غټ سمجھدار دومره سوچ والا دومره الله سوچ والا سړی بس ما دې که سترګې راخلاص کړي ستا کور ودان ان شاء الله زه به د ځان سره ډیر احتیاط کوم ووټ به د قابل سړي در کوم چې هغه د ملک خیر پرست دی یو غریب خیر پرست دی ان شاء الله زه به ډیر احتیاط کوم دومره سوچ به کوم لکه د خور پرشته کې کوم بس موږ ته دا وروره د ملک زموږ ته مور ده یاره دا خو موږ ته چې ملک آباد ما او تا ورسره آباد ووټ هم پکار دی و دې سړي ته ورکړي چې هغه د ووټ قابل وي هېڅ نامې سړي ته مور کوي وروره خدای ته وګوره لږ سوچ وکړي سامان د اما دا د عام وتلل اوس به نو زه شفتالو در وتلل سامان د کور ودان